سلامونه قدرمنو دلته دعوی کیږي چې موږ په خاوره مین یو په وطن مین یو هر سړی دغه مجلس کوي چې له وطن سره مینه لرم له خاورې سره مینه لرم له قام سره مینه لرم خو زه یوه خبره کوم څوک چې له خپل وجود سره مینه نه لري د خپل وجود حفاظت نشوای کولی د خپلو غاښو حفاظت نشوای کولی د خپل زړه حفاظت نشوای کولی د خپلو هډوکو حفاظت نشوای کولی د بډوګو ګردو حفاظت نشوای کولی د پښتورګو حفاظت نشوای کولی غاښونه چې خراب شي خپل غاښونه خراب شي بلډ پریشر شي د زړه والونه یې بند شي د خپلو سږو حفاظت نشوای کولی سګریټ څکوي چرس څکوي نسوار کوي او ټوله شپه ناست یې چکه کوي پرې کوي خوب نه پوره کوي خپل بدن ته تاوان رسوي نو ته پر کام هم نه یې مین دا نارې به نه وایې چې زه په کام مین یم زه په کام مین یم زه په وطن مین یم زه په خاوره مین یم دا درواغ له تا خپل وجود خار شو له تا خپل وجود خوار شو بلډ پریشر شو د شکرې مرض دې واخیستل زړه والونه دې بند دي سږي دې کمزوري شولو غاښونه دې مطلب خراب کړو د غاښو حفاظت نه وکړو نو ته د وطن حفاظت هم نشوی کولی دا درواغ دی نو زه دغه خبره کوم الله تعالی په قرآن کریم کې فرمایي وایي چې چا یو انسان له مرګه وژغوري هغه ټول انسانیت له مرګه وژغوري ستا بدن هم د انسان بدن دی که دې د خپل بدن حفاظت وکړي تا د ټول بدن د ټول انسانیت حفاظت وکړي بله یوه خبره بیا کوم زه مسلسل دا خبرې کوم چې دلته د پښتانه د قام مشرانو د کوډګرو د ډاکټرانو رنځور ناجوړه مجبوره پښتون په کار دی اوس ګوره د مصرانو مصري په دې ده چې جنګونه وي بدبختۍ وي بدۍ وي نو به مصران فیصله پکې وکړي د دوی نوم به لوړ شي چې به دوی بدبختۍ نه وي مصر نوم څوک اخلي څوک ورځي او پاته سوس ګوره که ته ناجوړه ولې بدن دې رنځور ولو نو ته به ورسې ملا ته دم به در وکړي کوډګر ته به ورسې دم به در وکړي تعویض به در وکړي چې روغ یې د هغه له ښې وتلی د کوډګر رنځور پښتون په کار ده مجبوره پښتون یې په کار ده ډاکټر چې ده ډاکټر په دې خوشحاله کېږي چې یو مجبوره رنځور ناجوړه پښتون راسي د ده جیب پټه کېږي نو دلته د ټولو مریض ناجوړه رنځور پښتون په کار ده چې په بدبختیو اخته یي او سیدر په در تباهي په پښو ولاړ پښتون دی چا نه دی په کار داسې پښتانه لکه دا اوس زه خبره کوم داسې پښتون د چا نه دی په کار چې بې خبرې او بې خولې دغه پښتون د خلکو په کار دی د ځان حفاظت وکړئ واک وکړئ لمر ته کښېنئ د لمر رڼا په خپل بدن واچوئ چې ژوندي سئ او مینه محبت را ژوندی کړي حقیقي ژوند را ژوندی کړي فطري ژوند را ژوندی کړي چې ژوند دی چې شي دا په کتابو کې نشته دا زموږ د مشرانو په خولو کې نشته دا هېچا نه دی راښولی دا یې پټ کړی دی ولې که موږ ته ژوند راوښیي بیا موږ د دوی د ودې نه یو د دوی د ګټې نه یو